دا پاکستان لوخه پر کونړ راکټي بریدونه کې درې ماشومان خپل ژوند له لاسه ورکړي. دا کونړ څخه ځایي خلکو روحي ته ومنله چې د نن ماسپښین څخه وروسته د راکټي بریدونو کې درې افغان ماشومانو خپل ژوند له لاسه ورکړه او دغه راکټي بریدونه اوس هم جریان لري. پر کونړ د پاکستان د راکټي بریدونو لومړی ځل نه دی، له دې مخکې هم په بار بار د افغانستان پر خاوره راکټي بریدونه ترسره کړي دي. د افغانستان دفاع وزارت تل د دغو بریدونو په اړه تل چوپ پاتې شوی دی.